हमसे है दुनिया, हमसे समाना, हमने ही सीखा तूफान ढाना, पांव जमीन पे कोहे की राह है और बाजुओं से बिजली गिराना। हमने है सीखा तूफान ढाना। तेज बाया धनुर से गले किया देता था बनी शिक्षा दे खान दमो। अपने नजरिए पास रखो, हम अपना नजरिया रखते हैं। अपने नजरिए पास रखो, دا بسو کوئی چھلے غریب بہو دوسرے بتا تو ہے دا صفت تو ہے او بیا بچتا لڑ لو بیا بہت وی برار تو چھلے کدی تو ولی تار ہو کنا یو سر نا تا ویل چھلے مند غریب انس نے لگی کنا نو دا وتا صفت تو ہے او تب وہ تو بیا وچ سری کر دیو کو دوسرے دما بیخ نہیں لگی سر سب تو دا ابرار بو او بس یو بل سبیا بگب شپ کی مشغول ہے سر څو ته تب بیا دې ته وې صحیح کړې وکړه چې دای ولېږي کنه صحیح کړې وکړه دا غریب باندې دا دیو د سره سکول نه دیو باندې چې سکول دی او نو زه به ته وې چې دا دی ولې ولې ته وې چې بس تاسو څه کوي او زه هم دا ډیفینیشن یادم ځکه چې پلار میرا ته ویل دي چې که پاس شوې نو بیا دې له ګاډي اخلم ایک دا الگ وقار پاس اسکول میں آیا منا